لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه. الله الرحمن الرحيم. پرونم دا سبق آغاز کرده الحمدللہ بیان دا الفاظ مفردو دا معانیم شروع کرده دے پس بیان دا مقصد دا ترجمه ده باب صدا پاره ده دریم سلسله دا اعتراضات و دا جوابات سلورم مناسبت دا باب و دا احادیث مبارک و تطبیق پا سلسله دا بیان دا مفرداتو کی تقدیر دا بسم اللہ میں ارتویلو بے مرتا باب ویلو بے مرتا کیف ہوئے بے بد اوشو بے وحی ترو رسیدو وحی پا لغت کی اشارے توئے او خاص اشارہ الاشارت بخفائن او اعلام خفی او کتابت نکل او پشارہ کی وئی الاعلام بالشرع الى نبی من الانبیاء بے مرتا وحی مطلقا سلور قسم ویلے وحی فطری شاغین التعبیر پا سبح اسم ربک العالی کی پا حد آیت سرشن سبح اسم ربک العالی الذی خلق فسوا والذی قدر فهدا دا ہدایت دا وحی فطری دا چی دا ہر حیوان ضرورتی او پر دماغ کے خدای چولے دیم وحی ایجادی دا دا صنعت و دا ایجادات و دا قوت پا دماغ کے چی خدای قری دا وحی ایجادی دا لکہ دے آیات کے کلن نمد هؤلاء و هؤلاء من عطاء ربک وما کان عطاء ربک محظورا دا خدای ورکڑا چابان دے بندنا دا اسبابنا چی سکار والد کچالوگانو کرل کیگی با ایک دے اسلام و دا کفر فرق نشتا کچاٹے پو کرل کیگی با دانشی ویلی چی ما خوز مسلمانم زمان بے محنتوش او دا کافر دے دولی کیگی نا خدای دروازه دا ټولو ته پرانسته ده دریم وحی عرفانی ده کشف و الهام پا جزیاتو کی استعمالی گی کشف و پا معانی کی استعمالی گی الهام اولیاء تا خدای پاک یو اشاره خفیه پا دماغ کے واجه لکه خدای وی اوحینا الى ام موسیٰ ان اربعیه فیدا خفت علیه فالقی فی الیم ولا تخافی ولا تحزنی سلورم وحی شرعی ده الاعلام بالشرع الى نبی من الانبیاء دے وحی شرعی میں ارتد قسم ویلے و بنیادی وحی بالواسطہ او وحی بلا واسطہ وحی بالواسطہ مانا دا چھ ملائکہ پاکی واسطی دا غیم ارتدرین من ویلو وحی سلسلی لکہ دے دیم حدیث کی رازی احیانا یاتینی مثل سلسلت الجرس دا گورو دا آواز پشان دا ملیکو دا وزر و آواز و دا یو قول مطابق دیم وحی تمثلی و احیانا یتمثل یالملکو رجلا فاعی منه ما یقول ملیکہ دا انسان پا شکل کی سرگند شنو دیتا تمثلی وی دیم وحی روعی دا ملیکہ ورطا پتر کی واچی روع وی قلب تا ان ملکا نفس فی روعی بیان نفسا لن تموت حتی تستکمل رزقها یو نفسم نمری چسو پورے رزق مقدر پورا کرنی پا دنیا کی اور کلوی ان روح القدس نفس فی روعی مسلم کے بدل راشی روح القدس دما پا روح کی دعوا چولا دا قلب میان سر القلب ندادرے وحی سلسلی وحی تمثلی وحی روعی دا اقسام دا واسطے دا وحی شو چھ بالواسطہ کیجی بل قسم دے بلا واسطہ دا غیب بنمونا یا اللہ یو وحی یقزانی دا بل وحی منامی دا یقزانی چھ پوی خبان دے خدای پاک برای راست پیغمبر سر خبری کئی لیکن موسیٰ علیہ السلام سر پکوہی تو دیکھ واسطہ دا ملیکی نوا وکلم اللہ موسیٰ تکلیما قال رب ارنی انظر الیک قال لن ترانی ولكن انظر الى الجبل فإن استقر مكانه فسوف ترانی دریم او حضور مبارک سے معراج کے تلے معراج بدل راش خدای پاک سر براہ راست خبر کرے او 50 منزون فرش
او بے پنزو تا خبر را دا برای راسوا او کلا وحی منامی لکه ابراہیم علیہ السلام تا انی ارا فی المنام ان امراتنا وحی بالخیری وچه باب تیراوان اوحا یوحی حاان نو حا پا خیر کی مستعمالی گی پا شر کی خدای وی پا خیر کی وکذالک اوحینا الیک روحا من امرنا او پا شر کی وان الشیاطین لیوحون الى اولیائهم لیجادلوکم وحی کلا پا مانا مستری رازی کلا پا مانا دا مفعول بهی نو کلا غایات تاوی کلا دا غی ایحا تاوی الى رسول بل لفظ دے رسول رسول سے قدر مستر دا پا مانا دا مرسل مفعول بهی مستر یا پا مانا دا فاعلی یا دا مفعول قرآن شریف کی دوارو مانا بانے مستعمل ہے سورت شعراء کی پا مانا مستری سرہ فقولا له انا رسول ربک ان ارسل معنا بنی اسرائیل انا رسول ربک یعنی انا رسالت ربک اور پا سورت طه کی انا رسول ربک یعنی انا مرسلان الیک اور پا سورت طه کی پا مانا دا صفت مستعمل لے مفعول اور پا سورت شعراء کی پا مانا دا مستر مستعمل لے رسول بمعنی رسالت رسول و نبی نبی عربے کے سو کوئی اسم جامد دے سو کوئی مشتقل جسم جامد شینو نبی عربے کی لارے تو یا طریق نو پیغمبر وسیلہ و طریقہ دا رسیدو خدے تو نو ذکر ورطا نبی وی دا اسم غیر مشتق تے اسم جامد اور جسو کی مشتقی گنی نسو کی دا محموز اللام نگر دی نبع ینبع نبیون اصل کی نبیون دے نبع یسلونک عن النبع العظیم عما یتسالون عن النبع العظیم اور تلک من انباء الغیب نوحیها الیک نبیون خبیر او یا محموز اللام دے نبا ینبو نبوان نبوا او نبوت وی رفعت تا نبیون پاسل کی نبیون دے نو چه وہ واقعی پا طرف تا کلمی کی او مخ کی تیی ساکنوی نو وہ یکی گی او یہ پا یکی مدغمہ کی گی لکا میتون حیینون لینون نو نبیون دا شانتی یا سیدون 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 دے میتون میتون دے حیینون حیینون دے لینون لیونون دے مرادم بھی لکا میزان سر نبی کی پمانا دا نبی ان خبیر یا نبی پمانا دا رفیع اچت درجے والا یا نبی الطریق اور رسول پمانا دا مرسل سر رسول و نبی کی سفر دا میرے ساگو جکر چاویلی پا خواب ویلے کد عام علماء فرمینس کی عموم خصوص مطلق وائی یعنی ہر رسول نبی او ہر نبی رسول نبی رسول آغا پیغمبر تا آئی چا آغا تا خدای نوی کتاب ورکر نوی شریعت او نبی عام دے کہ کتاب ورکڑی شوی او کہ پزور کتاب عمل کئی نو ہر رسول نبی شو ہر نبی رسول ندے بیا سوال لے چی کتابون خویو سلسلور دی اور رسولان پا حادیثو کی دریسا و دیان اللہ ذکر دی نو ہر رسول سرہو کتاب نراسی نو علماء دا دیو جن تعریف عام کئی چی رسول آگا پیغمبر تا آئی چی خدای یا کتاب جدیدہ ورکر یا ماموری بالجہاد یا یو خاص معجزہ لری یا یو خاص وصف و شان لری پا ما بین دا انبیاء و کرام نو کتاب ضروری نشو اور سلیمان علیہ السلام رسول ذکر چی خاص معجزہ خدای ورکڑے اور داود علیہ السلام علمنا منطق الطیر و اوتینا من کل شیء ان هذا لهو الفضل العظیم وحشر لسلیمان جنوده
فقال ما لي أرى الحدود أم كان من الغائبين. أخذوا وسخرنا له الريح تجري بأمر رخان حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأسفار هذا عطاؤنا فمن أو امسك بغير حساب. دا معجزه خدای چاله نو ورکړ. او داود علیہ السلام وعلنا له الحديد عن عمل سابقات وقدر في السرد وامل والد داود شكرا. او یا جبال اوی بما هو الطير غرونو بور سره سناوی لمارغان او اسپنا بیلاس کې نرمه ده. او یوسف علیہ السلام ته رسول ویل شوی. ځکه یوسف علیہ السلام داسې حسن خدای ورکړو چاره نه ورکړ. او اسماعیل علیہ السلام مذکر فی کتاب اسماعیل انه کان صادق الوعد وکان رسولا نبیا. اسماعیل علیہ السلام سره مستقل کتاب نو د پلار په صحیفو عمل کو خو یو خاص شان لري په انبیاء کرام ذبیح ده. نو هر رسول نبی ده او هر نبی رسول نشو. دا عام علماء او میراث غوجی کبیر حضرت تانوی سے بینا په مابین د دې کې عموم خصوص من وجه ده. عموم خصوص من وجه کې درې مادي یو ماده د اجتماع دو ماده د ابتراف. سید الکائنات رسولم دی نبیم دی او بعض انبیاء دی فقط رسولان ندی لکه دی دریو سعودی اللہ سنع علاوه او بعض صرف رسول دی نبی ندی لکه ملائکو تا رسول ویلی شوید. نو ملائکه خو نبی نوی او رسول وی. قال انما انا رسول ربک لأحب لک غلاما زکیہ. نو زانتے رسول ہوئے کا جبریل علیہ السلام رسول دی خو نبی نه دی. ماده د افتراء په جانب د رسول د ملائکه په حق شو. ندری ماده صلی الله علیه وسلم دا جمله معترضه ده په مابین د رسول د حضور مبارک نوم چې راشي دا به ورسره وایي. دا چې څوک صرف سواد لیکي نو دا علما خوښوي نه یا سوال عام لیکي نه پوره به ویستلی کېږي وانا صلی الله علیه وسلم. ځکه د حضور نوم سره په هغه درود ویل دې کې اختلاف دی چې هر ځل فرض دی که یو ځل فرض دی. نو هر ځل وینا خو به اتفاق باندې غوره شوه. نو صلی الله علیه وسلم وقول الله عز وجل قول کې رفع مروا ده جرم زمانه کې خو جل لیکلی باب کیف کانا وقول الله. نو قول په کیف عطف شو په محل کیف. هغه چې مضاف الیه کې مجرور دی نو دا به داسې باب قول الله یا مرفوع دی بنا بر ابتدائیت یا بنا بر فاعلیت. چې ابتدائیت کې نو داسې به وقول الله عز وجل يدل على ذلك كيف كان بدل الوحي تبوي وقول الله يدل على هذا. دا خدای آیات په دې دلالت کوي. نو دا جمله دلیل شو. وقول الله مبتدا شو يدل مقدر خبر شو. یا دا خبر کده مبتدا محذوف والدلیل علیه قول الله عز وجل یا فاعل کا ويدل علیه قول الله عز وجل. وكيف كان بدء الوحي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم يدل عليه قول الله عز وجل والدليل عليه قول الله عز وجل وهو كما في قول الله عز وجل. فبه مجرور علی یہ مبتدا کا یہ خبر کا یہ فاعل کا پدرو اور تقدیر مرفوع ہے. قول و مقال او قیل دا ټول مصادر. قال معنا بدلیږي په اعتبار د صله سره. قال به یعنی اقر به. قال عليه اعترض عليه. قال فيه انتقد فيه. قال عنه اجاب عنه قيل عنه. قال کمستر قول کې نو وینا ته کمستر قیلوله کې نو خوب ته وي. قال يقيل قیلوله دا باب د ضربه یې بوله. قیلوله د غرمه خوب ته وي. حیلوله د ماسپخین خوب ته وي. غیلوله د مازیګر خوب ته وي.
نو خیلوله مستحبه ده، خیلوله مباحه ده، غیلوله مکروه ده. نو طالبانو سوالم ده ده علم صیغه قدر تا یاد ہے، من قال قال اللہ فقد کفر قرار دیم ده قیلوله نشی، کچا دوی چه خدای قیلوله کرده نو ده کافر شو، ذکر لا تاخذو سنتم ولا نوم. دا قال دا قیلولی نا دی دا باب دا ضربه یضربونا او مصدر قیلوله دی، او دا قول دا باب دا نصوران دی. قال یقول قولا وقیلا ومقالا وقالا. اللہ اسم معرفت مستوجه. انا اوحینا الیک کما اوحینا الى نوح. نوح پاکی راغ باللفظ. حافظ جلال الدین سیوطی پہ اتقان کے چھ دا نوح پل نم دی عبدالغفار. وانما سمی بن نوح لکثرت نوحه جرل بے دا خدای دربار یوزر سلویخ کالا عمر سمر دیر عمر. انبیاء کرام خدای سمر حوصلہ، سمر حلم، سمر صبر، سمر بردباری ورکړي د دعوت پلار کې. خلق بود دی بور پسته ایب دمرو چې به خدا بش د سلويختو کالو عمر کې پیغمبر شو، به 50 کم زر کال نصیحت کړل قوم ته، نه نیم سوا فلبسفهم 1000 سنه الا 50 عام. به خدای قوم هلاک نو دې دا غینه پسم 50 کال جام دیو. نو سلويخت کال کې پیغمبر شوی 50 کال رستو جون دے او قوم سره 50 کم 1000 کال عمر. قال انی دعوت قومی لیلا ونهارا فلم يزدهم دعاء الا فرارا واني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا اصابعهم في اذانهم واستغشوا ثيابهم واصروا واستكبروا استكبارا ثم اني دعوتهم جهارا ثم اني اعلنت لهم واسررت لهم اسرارا. یو طریقه دا دعوت اینا دا پریخ او بیوو پسر بیوی نران نوچه پیشش بس خبر نکیگ. قال رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا انك ان تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا الا فاجرا كفارا. نوح علیہ السلام عراق کے تیر شوید. عراق دا دجلی و دا فرات منز کے علاقہ لا قوم عراقیانو عراقیان دا پخوانا فسادیان او اس پاکی یو صدر دا جناور صدام حسین دا جہان احمر حمار وحشی قومی تباک مجھے قوم تے نصیحت کرے گا بے دا کشتے خبر شا کشتے کے سور شو اشپک میں اشتے سور و پاوبو کی نو پا جودی قربان وستوات علی جودی. جودی عراق کے مغرب جانب تعالی قلع ترکو سر نزده دا غی علاقی نم دی نینوا اوس ورطا الجزیره وی او دا خار نم دی موصل کلار موصل خار انت غرب جودی واستوت علی الجودی وقیل بعدا للقوم الظالمین. اکشتے تختے پیداشی دی جودی پا غار دا روس پا عجائبگر کی پرتی دی زړې تختې چلے باټوف کې وکتل چې دې باندې خدمه موده تیرا شي جوړه شي ځکه غټه کشته وکړه. وقل نحمل فيها من كل زوجين اثنين واهلك الا من سبق عليه القول منه. څومره حیوانات به پکې څومره انسان به د درو زامنو نه پس دا نور اولاد پاتې شوی سام او حام او یافس او یو زوی مردار شو کنعان. خخت لبنان پا ملک لبنان کی علاقہ دا ایتا صف الجبل ہوئے غرون میز علاقہ دا آباد امیرہ دا پٹھی دیو باغون دیو کلی آلتا قبر دے زیارت دے او غلاح پہ پروت دے پاگے اسماء حسنہ لکلی دے. لبنان تزتلے خو خاص تز زیارت تنے مانگل خو تصویر را سرشتہ دا قبر یو کتاب کے راغلے ہو کنی در تصویرون خونالم یو کتاب کے عربی رسالہ دا ناغی رسالی نم دے العربی دا کویت نچاپ کی نائے کی تصویروں پر نوح علیہ السلام دغا جرل میں
نوح علیہ السلام تا آدم ثانی وی ذکر دویم زل دا عالم دا پشنا دے آنچه ورسر مرگری مسلمانان اتیا داغی اولاد ندے پاتے شوی خدای وی وترکنا ذریته هم الباقین دا اولاد مام دق باقین پر خود هم وترکنا ذریته هم الباقین سورة شعراء نسل انسانی دا حضرت آدم علیہ السلام نا پس دا حضرت نوح علیہ السلام نا شروع دے دا دیو جندتا ابو البشر ثانی وی الى نوح والنبیین من بعد نبی و رسول خطیر شو جمع دا نبی الحمدللہ حل معانیو شو دیسته وی دعوه دا باب صدا لفظی ترجمه دا شو باب دے پا بیان دا دے کی جسنگا شروع دا وحی سید الکائنات تا او آیات انا اوحینا الیک کما اوحینا الى نوح من نبیین من بعد دی باب کسی ثابت الغوار دعوه دا باب صدا مقصد صدا هدف صدا غایه صدا پاسان تعبیر کے مطلب صدا دی باندې خمون پیشو جو سنگا وی شروع دا وحی حضور مبارک دی بارک دری رے وورینو اول رے دا عام شارحینو دا چه مقصد بیان دا ابتدا دا وحی دا شروع دا وحی سید الکائنات تا سنگا شیو نوگا شروع که پہ اعتبار دا تلاوت سرے چه کم آیتون مخ کے نازلو که پہ اعتبار دا مکان سرے چه کم دے که شروع دا وحی شیو که پہ اعتبار دا زمان سرے چه کم زمانہ کے شیو کہ بے اعتبار دا اوصاف دا مصطفیٰ سرے چی دا حضور مبارک دا وقت کے اوصاف سو کہ بے اعتبار دا واسطے دا قوم سروا چی قوم ور سر سو واسطہ اکڑا او دا حضور مبارک پہ ابتدا دا وحی کس عوارض با پہ عارضی دل نوچی دا ابتدا عام کے کہ پہ اعتبار دا قرآت سرے کہ پہ اعتبار دا مکان سرے کہ پہ اعتبار دا زمان سرے کہ پہ اعتبار دا اوصاف دا مصطفیٰ سرے کہ پہ اعتبار دا تعلق دا واسطہ اور رد عمل دا قوم سرے نوچی دا ابتدا عام کی نو دا طول و حادث سر مناسبت را دشپگوارو سر نو دی باب کی بیان دا ابتدا دا وحی بانا یا بیانے ہر اعتبار سر چی عام شارحین وی منگم پی دغشان پی دے مرے دا شیخ الہند محمود الحسن دیوبندی دا اوی مقصود پا دے باب کی بیان دا عظمت دا وحی او دا حفاظت او دا عصمت دا وحی چی وحی الہی چی دا شی معظم دے او دا معصوم و محترم دا او دا ہر قسم تغییر و تبدیل نپاک دا دا ثابت ہے نو مقصود پا باب کی بیان دا عظمت دا حفاظت دا عصمت او دا تقدس دا شان دا دے بیان اور دا مبارک شیر مبارک امر دے شدید پارخ دے جبریل لا لے گلے دے افضل ملائکو او پا دمرا معصوم طریقہ راغلے چاہے سر ملائکو تشیکولا مرگتیاکولا وضرب فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم عن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا اور لوی ذات تے دا غشوی دا دا خدای دا طرف دا نو مرسل لوی خدای دے مرسل الی لوی پیغمبر دے مرسل بیہی واسطہ لوی معظم ملائکہ دا اور حفاظت و عظمت پا دے طریقہ سرشن ناوی مقصود پا دے باب کے کیفا سنگل وی شان دے دے ابتدا دا وحی نے ابتدا نمرات خصوص دے ابتدا نشو مرات تے نے ابتدا شورون تراخیر پورے ٹولا وحی شو سرنگی و معاملہ دا دے امر عظیم چاہ وحی الہی دا نو مقصود پاکی بیان دا عظمت دا عصمت دا حفاظت دا تقدس دا شان دا وحی الہی دا درے مرے دا شان و شان دا تقریبا یو شان جوڑی دی خدا تعبیرات شان و شان سے بے فیض البارک مقصود پا دے باب کے دا دے چی دا وحی دا
د کتم د عدم نسنگ وجود تراغل دا بیان د ظهور د وحی د عدم ن وجود تسنگ راغل دا او قرینه دا چه د بدو لفظ راغل دا نو ظهور د وحی الہی د عدم ن وجود تسنگ راغل دا امر عظیم خمخکنو نو سید الکائنات تسنگ موجود شو نو چې موجودی کی دین تعبیر په ابتدا سره مخکې عدم نه چې شی وجود تروز خدای ابتدا وی کنه او داغه تعبیر هم د قشان چې څنګه دا امر عظیم شان د کتم د عدم نه سلسله د وجود تظاهر شوی دی دا داغه تعبیر عظیم د دیوارو تعبیرات مطلب یاو دا مبارک امر څنګه موجود شو دا مبارک امر څنګه ابتدا کرای دا مبارک لوی شان لري ځکه ابتدا دا شي د بحث نکیږي چې ذو شان وي اهم سیز د شورون خلق خبرې کوي چې دا لوی امر څنګه شروع شوی چې ذریعہ د هدایت د عالم ګرځیدل را او سید الکائنات په دغه شرافت مشرف شوی دی او پیغمبر شوی دی دا وحی نه پس پیغمبر شو کړ مدری تعبیر مې درته وکړ عام شارحین چې مراد ته ابتدا دا وحی د پاره اعتبار سره چی تعبیر د شیخ الهند صاحب چې مراد ته عظمت او عصمت د وحی او تعبیر د شان او شاه صاحب چې د سلسله د عدم نه سلسله د وجود د څنګه ظاهره شوی دا وحی الهی اوس درېمه سلسله د اعتراضات او د جوابات هغه وضاحت نور مشي ستاسو په حاشیو کې لومبه سوال ذکر دی چې حضرت امام بخاری شروع د کتاب د بسم الله نه کوي الحمدلله ذکر کړی نه دا اوله ځکه مشهور حدیث ته کل امر زیبان لم یبدا فيه بحمد الله وبذكر الله وبسم الله فهو ابطا دی حدیث ته ځینې محدثین ضعیف وایي ځینې ورته حسن وایي او چې تصحیح کړی لکه ابن صلاح وغیره قره ابن عبدالرحمن دی پکې الک داسې متکلمون فی دی سوال دی جوابونه په حاشیه کې تقریبا اتنه لس لیکلي سو کوئی دغه حدیث د پنځ صحیح نو ځکه ذکر عمله په ونک سو کوئی د شرط مطابق نو سو کوئی مقصود د حدیث نه دخله یاد ده او دخله تعریف او حمد دغه په بسم الله کې ادا کی او بسم الله خو د ذکر کړی سلورم او غره جواب دار زما ذهن کې چې الحمدلله لیکل ضروری نه دی د بویلی لکه موږ د سبق وخت الحمدلله مخکې وایو سو کوئی د اتباع دا مخکنو تصانیف په احادیثو کې کړی دا لکه موطا امام مالک کې مصنف عبدالرزاق کې دنه مخ کې چې کومو مسند شافعی کې مسند ابي حنیفه کې مسند ابي داود طیالسی کې اټولو کې شروع د بسم الله نه الحمد پکې نشته الحمد مسلم ذکر کړی دا او نسائی نورم نه ذکر کړی نو په خواني تصنیفات احادیثو کې چې هغه شروع د بسم الله نه کړي ونه د اقتداء بالسلف شروع د بسم الله نه وکړه سو کوئی اسم د حضور مبارک خطونو پسې اتباع کړي د خپل خط کتاب خط غني هغه الحمد پکې نه ذکر کړي بسم الله ذکر کړي بسم الله الرحمن الرحیم من محمد رسول الله اله رب العظیم الروم عن سليمان عليه السلام وانه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحیم الله تعالی علی واتونی مسلمین کریا سے دا خبر ذکر کړي په اخر کې وای ما خوب ولیدا امام بخاری ته دا ټول وینا غوی دا ټول کې توجیهات جوړ دي وای اصلي داوا چې ما الحمد پکما دا کتاب په داس شکل نو دا کافه او کراسه ما غيو کې مالک له ناغران ضعیف دې خوب ذکر کړه هما ته دا کمزورې وجه ښکار ځکه چې کراسه ضعیف کېدنو حدیث هم پکې لیکلو کنه اسو شو
او کته شکر راسه کې بسم الله الحمدلله کلمه هغه ټوله ځای وسو خو دې الحمدلله کې خو ورپسې حدیث مې کړه هغه حدیث شو نو دا خوب خبره څه دلیل نه خو ذکر کړي الحمد ویل دا په زبان په جبه لیکل ضروري نه یا اقتدا کی په پخوانو مصنفینو د احادیث پورې امه کې سلفونه چې کوم احادیث کتابونه نقلو هغه کې شروع بسم الله نه یہ کفایت په بسم الله کړی چې د خدای حمد او ثنا په ادا شو پکې نو مستقله خطبه د حمد تاجت پاتې نشو چې ټول کتاب په عظمت الهی کې او په محبت او عظمت رسول کې او دا غیر اقوال پر رسیدو کې نو ټول حمد دی ټول ذکر دی ټول درود دی ځکه هر نوم سره درود راځي د دې وجنه د ټول جهان کې زیات درود ویونکي محدثین کرام ځکه چې هر حدیث کې نوم د مصطفی راځي مثلا او هغه سره وایي صلی الله علیه وسلم دا درود شریف دی درود اللهم سلم دے دا صلی اللہ علیہ وسلم دے مختلف الفاظ دے مگر ټول نزیاد درود ویون کی پا مصطفیٰ آغا محدثین کرام پیران زیاد وی چې مونږ درود ویو خو پیر بسم رو وی او د دوی هر وقت شغل پا حادثو کی لوی درجہ او اقرب الناس الى مجلس النبی الکریم یوم القیامه محدثین کرام دي لکه چې هغه وایي چې چا په ما زیات درود ویلي هغه ما ته زیات اقرب دی مجلسا یوم القیامه او محدثین کرام شغل په کلام د مصطفی کې او په فعل د مصطفی او په سنت د مصطفی کې نو د جن موضوع دا